السلام علیکم محترم لیدونکو مینه والو، زموږ چینل ارکیټیکچر سټوډیو ته خراغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. زه عبدالباسط حلیمی ستاسو په خدمت کې یم. اوس به د ټوکیټ پروګرام شروع کوو. نو نن زموږ لومړنی لیکچر ده، په دې کې به لومړی موږ ټوکیټ وپېژنو او د هغې انسټالیشن په ترسره کوو. راځئ چې پیلې. که چیرې زموږ چینل ته نوي راغلي یاست یا مو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی، نو زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او د ځان په علامت باندې هم کلیک کړئ ترڅو زموږ کړنې. بسم الله الرحمن الرحیم. را به شو لومړی به ټوکیټ وپېژنو چې ټوکیټ خپل څه شی ده او د څه شي لپاره استعمالیږي. ټوکیټ پروګرام د انجینیري پروګرامونو له جملې څخه دی چې په 1902 میلادي کال په امریکا کې د اډوډس شرکت لخوا منځته راغلی. ټوکیټ معنا اتوماتیک کمپیوټر ایډیډ ډیزاینینګ ان ډراوینګ، یعنې په اتومات ډول د کمپیوټر په مرسته ډیزاین او یا ترسیم. ټوکیټ دوه برخې لري چې 2D او 3D. 2D مطلب دا چې 2 ډایمینشن، یعنې د دوه محوراتو باندې ډایمینشن یا هم ډراوینګ، یعنې ایکس او وای، چې دا موږ د پلان د جوړولو لپاره استعمالیږي. کله چې موږ پلان 3D ته اړوو، نو بیا 3 ډایمینشن څخه استفاده کوو چې د کې زیډ محور اضافه کیږي، یعنې هغه ارتفاع اضافه کیږي. په دریو محوراتو باندې موږ ډایمینشن یا هم ډراوینګ کوو. نو دا و د ټوکیټ په هکله لنډ معلومات. اوس به راشو ټوکیټ به انسټال کړو. د ټوکیټ د انسټالولو لپاره لومړی باید موږ سره د ټوکیټ سی ډي موجوده وي، یا هم د ټوکیټ سیټپ موږ سره موجود وي. ما سره سی ډي هم شته او سیټپ یې هم شته. راځو د سی ډي ده، نو سی ډي باندې کلیک کوو. دا د ټوکیټ سی ډي ده، ټوکیټ باندې کلیک کوو. د مختلفو ریژنونو 2014-16-17، نو هر یو چې تاسو غواړئ انسټالولی شي. او دلته راځو یو زپی کې هم سره شته باندې کلیک کوم. دلته ما سره سیټپ شته ده، دا دی دما سره سیټپ شته دی. 2014 زه غواړم چې انسټال کړم. راځو اندغه 2014 به انسټال کړو. زمانې کلیک کوم په سیټپ باندې، به کلیک کړي د هغې نه وروسته به راشي. دلته به ورته ډرایو انتخاب کړي چې په کوم ډرایو کې انسټالول غواړي، یعنې کوم ځای کې ته غواړي چې دا ټوکیټ دې انسټال شي. د هغې نه وروسته به بیا راشي اسټرک باندې به کلیک کړي. اوس بیا فینش کړي، په انسټال باندې به کلیک کړي. د هغې نه وروسته به اکسپټ ورته انتخاب کړي او بیا نیکسټ. دلته موږ نه سیریل نمبر غواړي او پروډکټ کی غواړي. نو را به شي دا ورته انتخاب کړي، د باندې کلیک. سیریل نمبر یې دا او پروډکټ کی دا. نو را به شي سیریل نمبر ورته دا وو، یا تاسو کولی شئ هغه هم کاپي کړئ او سینډ او ته یې سینډ. هغې نه وروسته په انسټال باندې کلیک. براشي دا به کوم کاپي کړي. کله مو چې کاپي کړو کنټرول سي، نو د هغې نه وروسته به راشي. اوس ګیجن ورته څلور شپې ته بیټم وینډو ده زموږ، نو څلور شپې ته بیټم باندې کلیک کوو. د هغې نه وروسته راځو دلته پیسټ کوو. بیا راځو پج باندې کلیک کوو. اوکې، بیا جنریټ باندې کلیک کوو او دلته کلیک کوو رایټ کلیک او سلیکان. هغې نه وروسته راځو بیا کاپي. کله مو چې کاپي کړو، بیا راځو دا بندوو بیرته بعد، نو دا لنډه باندې کلیک کوو او کنټرول وي. هغې نه وروسته راځو نیکس فینش موټیویشن فلاش وو. سټاپ ډراوینګ باندې کلیک کوو. سو سټارټ یې کوم، انسټال شو. دا اوس موږ د نن ورځې درس تر بیا ښه وخت. د خدای په امان.